سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د JavaScript د کلاس 15 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په do while loop باندې کار کوو په مخکینی درس کې موږ او تاسو په while loop باندې کار کړو چې ولې موږ او تاسو while loop استفاده کوو نو په دې درس کې به موږ او تاسو په do while loop باندې کار کوو چې ولې موږ او تاسو do while loop استفاده کوو ګورئ د do while loop is similar to while but there is an important difference. ګورئ while loop او do while loop غالبا تقریبا یو شان دي دواړه خو یو فرق دی د دې دواړو ترمنځ. A do while loop always executes at least once. do while loop چې دی یو ځلې حتما execute کیږي یعنی که چیرې ستا شرط صحیح و که غلط و یو ځلې ستا کنډیشنز څه کیږي رن کیږي حتما صحیح ده لومړی چې دی ستا یو هغه چې کوم دی اکزیکیوشن چې دی هغه ترسره کیږي هغې نه وروسته بیا نور نه ترسره کیږي صحیح ده یعنی کنډیشن که چیرې ستا صحیح و که غلط و یو ځل اکزیکیوشن د دې حتما دی نو په وایل لوپ کې به موږ او تاسو سره څه رقم و چې کنډیشن به یو هم غلط ده چې کنډیشن به غلط و یو ځلې به هم څه شی کېده نه اکزیکیوټ کېږي زموږ او ستاسو کوډ خو په do while loop کې بیا همدغه فرق دی که چیرې ستاسو شرط صحیح و او که غلط و یو ځل اکزیکیوشن به حتما ترسره کیږي د دې سنټکس هم ډېر اسانه دی لومړی به تاسو ورته do لیکئ صحیح ده او په do کې دننه به دلته ورته تاسو خپل کوډ څه شی کوئ دلته به ورته لیکئ هغې نه وروسته به تاسو while دلته اچوئ او دلته به تاسو ورته خپل کنډیشن څه شی کوئ لیکئ فرض کې همغه سیم زه یو نه تر 5 پورې پرنټینګ ترسره کول غواړم نو همدغه کار به زه څه شی کوم د وایل لوپ په استعمال سره که چیرې زه کول غواړم نو دې لپاره د ډو وایل لوپ په استعمال سره نو زه به راځم لومړی خو به یو ویریبل جوړوم د آی په نوم فرض کې هر نوم باندې چې تاسو جوړوئ هغه ستاسو خوښه دی او په دې کې سټور کوم یو له دې نه وروسته زه راځم دلته وایل ورته لیکم سوري لومړی ورته ډو لیکو صحیح ده ډو د ډو لیکل نه وروسته زه راځم دلته لاندې زه ورته یم چې ته موږ سره څه شی کوه ډاکیومنټ ډاټ رایټ ته موږ ته څه شی پرنټ کا دلته موږ سره پرنټ کا دغه آی چې کوم ویریبل دی د دې ویلیو او له دې نه وروسته به ته راځئ اوس دلته به ورته څه شی کوئ لاندې به بیا خپل کنډیشن ورته دلته څه شی کوئ ذکر کوئ زه راځم کله چې وایم دا کار ترسره کیږي له دې نه وروسته ته موږ سره څه کوه آی پلس پلس آی سره یو اضافه کوه او اوس ته ورته لیکي وایل دلته دې اوس ورته شرط اچوئ نو زموږ او ستاسو شرط څه شی دی که چیرې آی کم یا مساوي وي له څو سره 10 پورې ته زه پرنټینګ کول غواړم تر هغې پورې ته پرنټینګ ترسره کوه آی نه وروسته زه یو کاما اچوم او دلته یو پی آر ټیګ هم موږ او تاسو استفاده کوو تر څو بریک هم هر ځل دلته راشي نو تاسو کتلی شئ یو نه تر 10 پورې موږ او تاسو سره دلته پرنټ شو ما تاسو ته لومړی یو خبره وکړه چې ډو وایل لوپ او وایل لوپ ترمنځ فرق صرف همدا دی چې وایل لوپ که شرط صحیح و او که غلط و یو ځل اکزیکیوشن ترسره کوي نو اوس ګورئ شرط خو موږ سره صحیح دی ټول اکزیکیوشن څه شو ترسره شو خو فرض کړئ دا شرط موږ سره غلطېده دی راتلو چې زیات وي صحیح ده که چیرې زیات و له 10 سره څخه نو شرط زموږ او ستاسو دلته څه شو فالس شو که نه غلط شو د آی ویلیو څو دی یو آیا یو زیات دی له 10 څخه نو بیخي لومړنی شرط هم زموږ او ستاسو غلط دی خو دلته موږ او تاسو سره یو ځلې چې کوم دی یو دلته څه شو پرنټ شو دغه کمال دی موږ او تاسو سره د ډو وایل لوپ که چیرې ستا شرط صحیح و او که غلط و یو ځلې به دا اکزیکیوشن حتما څه کوي ترسره کوي سمپلی همدغه فرق دی د وایل لوپ ترمنځ او د ډو وایل لوپ ترمنځ صحیح ده بله موضوع ګورئ دلته لاندې مې لیکلي دی ډفرنس بټوین وایل اینډ ډو وایل فرق د وایل لوپ او ډو وایل لوپ ترمنځ په وایل لوپ کې به تاسو څه کوو ویریبل به د لیکلو همدغه سیم طریقې سره خو هلته به موضوع دا وه چې که چیرې کنډیشن د غلطېده هیڅ به هم تا سره نه پرنټ کېده نتنګ به پرنټ کېده صحیح ده هیڅ به هم نه پرنټ کېده خو په ډو وایل لوپ کې که چیرې ستا شرط غلطېږي هم تا سره به څه شی کېږي ستا ویلیو پرنټ کېږي یو ځلې یعنی که کنډیشن د غلط هم شو ویلیو دی یو ځل څه کیږي درته پرنټ کوي نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسئ انشاءالله داسې خاص سخته موضوع هم نه دی دې نه وروسته بل مهم موضوع موږ او تاسو سره د فار آف لوپ دی ګورئ فار آف لوپ موږ او تاسو د آبجیکټ سره څه شی کوو ډېر زیات استعمالوو ګورئ د فار آف لوپ از very useful for iterating over values and arrays and other iterable objects.
ګورئ فار آف لوپ موږ تاسو ډیری وخت د څه لپاره استعمالو د اریز لپاره او یا هم د ایټریبل آبجیکټس لپاره موږ تاسو څه کوو استفاده کوو فرض که ما سره یو اری دی په دې کې ما سره د فروټس نومونه دي بنانا مانګو او اپل ما سره موجود دی زه غواړم یو ویریبل جوړ کړم let fruit په نوم صحیح ده of fruit of fruits او زه راځم دلته فروټ پرنټ کوم نو دا ټول به موږ تاسو سره څه کوي را پرنټ کوي نو دغه کمال دی موږ تاسو سره کله چې موږ تاسو غواړو چې په جاوا سکرپټ کې یو لوپ پرنټ کو نو د دې لارې فار آف لارې موږ تاسو کولی شو ډېر په لنډ او په اسانه طریقې څه کو دا کار ترسره کړو یعنی تا ته دې ضرورت هم نشته چې ته په لینت باندې هلته ورته کنډیشن کېږدې هیڅ د کنډیشن ضرورت هم درته څه دی نشته دی که چیرې موږ تاسو همدغه د نارمل فار په استعمال سره کوو صحیح ده نو دا به موږ تاسو په دغه طریقې کوو چې ډېره لویه لاره وه همدغه سیم کار ته د فار آف په استعمال سره ډېر په اسانۍ کوی شي let ورته جوړ کړه د ویریبل چې هر څه نوم ورکړي دلته فروټ ورکړه ته کوی شي آی ورکړي صحیح ده let fruit of fruits یعنی دغه فروټ چې کوم ویلیو ده دی فروټ کې څه کا ځای پر ځای کا او دلته به موږ تاسو فروټ لوپ کې څه کا ماته واچوه اوس فرض کړئ زه غواړم همدغه هلته ما سره یو اری دی یو اری ما جوړ کړی دی let دې کې ما لیکلی فروټس یا یو بل نوم به ورته ورکړو که همدغه صحیح واوسي داسې کار به وکړو همدغه سیم نوم به استفاده کوو فروټس is equal to دلته زه یو اری جوړول غواړم نو لومړی ورته لیکم اپل دویم سیکنډ هغه کې ورته لیکم بنانا همداسې تھرډ کې ورته لیکم فرض کې اورنج همداسې بل یو کې ورته لیکم چې ته څه کوه موږ سره مانګو ولیکه دلته او له دې نه وروسته اری خو موږ تاسو سره ټوټلی جوړ شو اوس زه غواړم چې همدغه اری څه کوم د فار آف لوپ په استعمال سره څه کوم پرنټ کوم یا ایگزیکیوټ کوم نو دې لپاره به زه راځم دلته به ورته لیکم فار صحیح شو فار لوپ به زه شروع کوم او دلته به زه لومړی ورته د یو بل ویریبل جوړم فرض کړئ زه د آی په نوم جوړم آی آف فروټس صحیح شو او له دې نه وروسته لاندې ته کوی شي دغلته ورته ووایي چې document dot write ورته وایي که print زه ورته ډایرکټلی ورته وایم چې کنسول کې ماته پرنټ کنسول ډاټ لاګ څه شی ماته پرنټ کا آی په نوم چې کوم ویریبل دی دا ما سره پرنټ کا اوس راشه دلته کنسول ته ته کوی شي وګورئ اپل بنانا اورنج مانګو څلور واړه به تاسو سره دلته څه شوی اوسي پرنټ شوی اوسي نو دا یو لنډه لاره دی د څه شي د فار صحیح ده په فار کې به موږ تاسو همدغه پروسس ډېر په سختۍ اجرا کوو نو دلته موږ تاسو ډېر په اسانۍ همدغه پروسس څه اجرا کوو بل تاسو کوی شئ فار آف وذ strings دغه فار آف چې کوم دی دا له strings سره هم څه کوي استفاده کوي فرض کړئ د string هر ویلیو که چیرې جدا جدا پرنټ کول غواړئ نو کوی شئ چې تاسو څه وکړئ له فار آف نه هلته هم استفاده وکړئ زه راځم دغه کوډ کمنټ آوټ کوم او زه راځم دغلته لاندې یو string جوړوم فرض کړئ د let name په نوم او په دې کې زه اجوم ورته لیکم چې دلته ما سره ولیکه فدا محمد صحیح شو او له دې نه لاندې زه راځم فار لوپ اچوم او دلته ورته لیکم چې فرض کړئ زه ورته نوم ورکوم سی ایچ صحیح شو is equal to no سی ایچ of name صحیح شو او دې نه لاندې ته راشي دغلته ورته ولیکه چې ما سره console dot log څه ما سره پرنټ کا ما سره دغه نیم سوري سی ایچ په نوم چې کوم هغه دا ما سره پرنټ کا نو که تاسو کتلی شئ فدا محمد موږ تاسو سره څه شو په دغه طریقې موږ سره پرنټ شو چې هر یو جدا جدا پرنټ شو یعنی تاسو سیم کار کوی شئ یوازې دا نه چې اری کې ترسره کوی شئ سیم کار تاسو کوی شئ چې په یو string باندې هم څه کوي ترسره کړئ ګورئ یو موږ سره فار آف و چې هغه موږ تاسو د اری لپاره استعمالو بل موږ تاسو سره فار ان دی چې دی موږ تاسو د آبجیکټس لپاره څه کوو استفاده کوو ګورئ د فار ان loop is commonly used to iterate over the properties of an object کله چې ته غواړې چې د یو object keys یا properties ته راواخلې نو دې مقصد لپاره ته کوی شي له فار ان نه څه کې استفاده وکړې فرض کړئ زه غواړم یو object دلته جوړ کړم زه راځم دغه کوډ به بیخي لرې کړم له دې سایز څخه زه راځم یو object جوړول غواړم نو زه راځم let زه د
std په نوم یو هغه جوړوم object جوړوم او په دې کې زه څه انټر کوم object جوړوم ورته نو object جوړولو کې موږ تاسو سره مهمه خبر ده چې موږ تاسو ورته هر یو هغه لپاره څه وکړو یو کی یا هم یو پراپرټي د هر یو ویلیو لپاره ولیکو نو زه راځم لومړی دلته ورته لیکم چې name صحیح شو name په نوم ما یو هغه جوړ کړ په دې کې زه ورته لیکم فدا دویم ورته لیکم چې class زه ورته دلته لیکم فرض کړئ BCS همداسې له دې نه وروسته لاندې زه ورته دلته لیکم age د دې کس او age زه ورته لیکم فرض کړئ 19 نو دغه معلومات ما په یو object کې ټول خپل واچول زه غواړم د دغه object چې کوم کیز دي دا یوازې څه کومه print کومه نو دغه مقصد لپاره تاسو کولی شئ چې د څه څخه for n نه استفاده وکړئ ته کولی شئ دلته راشئ for او دلته ورته ووایئ چې std ها لومړی به یو بل ویریبل نوم ورته لیکي info std صحیح شو info std n std صحیح شو دا یې ورته ولیکه اوس کولی شئ دغلته لاندې راشئ console.log او دلته ما سره څه پرنټ کا دغه info std په نوم چې کوم موږ سره info std په نوم چې کوم ویریبل ده دا موږ سره پرنټ کړو وګورئ تاسو کتلی شئ دلته موږ تاسو د ټولو کیز نیم یو کیو کلاس یو کیو او ایج یو کیو دغه کیز یې موږ تاسو ته څه کړ را پرنټ کړ که چیرې موږ تاسو غوښته چې د دننه چې کوم ویلیوز دي دی را پرنټ کړو نو موږ تاسو کولی شو د آف نه دلته څه کړو استفاده وکړو for of std ښه نو په دغه طریقې موږ تاسو کولی شو له دې نه څه وکړو استفاده وکړو بل موضوع موږ تاسو سره د getting object values د یو object values اخیستل نو دې لپاره موږ تاسو سره یو بل لاره دی چې هغه داسې کار کوی شو موږ تاسو چې لومړی key plus equal to او key student بیا موږ تاسو student کې دننه څه وکړو د دې key راواخلو نو په دغه طریقې هم تاسو کولی شئ دا کار څه کړئ ترسره کړئ ته کولی شئ ډایرکټلی دغلته راشئ ورته د n لیکلی دی ته ورته ولیکې چې std او std کې دننه ما سره info of std ما سره څه کا پرنټ کړه نو ته اوس کتلی شئ چې تاسو سره څه پرنټ شوی دلته د دې values فدا bcs او 19 تاسو سره دلته څه شو را پرنټ شو for n او for of ترمنځ فرق څه دی this is very important for students دا ډېر مهم دی د شاګردانو لپاره for n موږ تاسو د getting keys لپاره استعمالو یا انډیکسونو اخیستلو لپاره موږ تاسو څه کوو استفاده کوو کوم دغه سیم پروسس ما د یو ارې سره اجرا کړی و نو د هغې چې کوم موږ تاسو سره څه دي د هغې چې کوم انډیکسز دي هغه به دی موږ تاسو سره څه کوي پرنټ کوي فرض کړئ همدغه سیم کار زه راځم دلته ترسره کوم دا کمنټ آوټ نه لرې کوم زه ورته لیکم for n fruits او دلته زه ورته یم چې بس ډایرکټ آی موږ پرنټ کړی د آی چې کوم انډیکسز دي دی موږ تاسو ته پرنټ کړی انډیکس 1 چې دی 0 دی همداسې 1 همداسې 2 همداسې 3 موږ تاسو سره دلته موجود شو او for of چې کوم دی دا getting values د value اخیستلو لپاره موږ تاسو څه کوو استفاده کوو ډایرکټلی ته value اخیستل غواړې نو for of نه استفاده وکړه او که چیرې یوازې ته دا اخیستل غواړې چې انډیکس او یا هم د دې کیز په کار وسي بیا کولی شئ له دې نه استفاده وکړئ نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي انشاءالله روان درس به زموږ او ستاسو په nested loops او په دې کې به موږ تاسو یو ملټیپلیکیشن ټیبل هم جوړو نو دا زموږ او ستاسو د نن ورځ درس تر بیا د خدای په امان ښه وخت کوشش کوئ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کړئ او کوشش کوئ له خپل ملګرو سره هم شریک کړئ نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت